أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تو رمضان شریف کے دا غسل کول اسی طریقے کار دے پر رمضان شریف کے کہ یو سڑے دا داس حالت کے چپلا دا روجے ٹیم نوی شورو یعنی دے پیشمنینا تر دا روجماتی پورے دغا ٹیم نوی نو دا عام غسل پشانتے چسنگ انسان غسل کئی اکشان غسل بکئی درے فرائض مزمزا یعنی خلے کی اوبا چول استنشاق یعنی پوزا کی اوبا چول او پٹول وجود باندھی اوبا چول دا درے فرائض دی پکی دا درے و فرائض اوبا پہ خ طریقے سر خیال ساتھی کچر تو یو سڑے دے او آغا د دے ٹیم نہ پس چدے نہ آغا غسل گئی د پیشمنی دا ٹیم نہ روس تو تر د ماخامہ پورے پدے کی منس کے دت ضرورت پیش شوی وی یا چ دینو د سحر نہ دے چ دینو غسل کئی بیا بدی سے طریقے کئی نو دے بم دغ طریقہ کئی طریقہ عمدہ کا دا خو صرف مبالغہ دغ کوشش د خلے کے د ابو اچولو او د پوزی کی د ابو اچولو کے چکم مبالغہ دا نو اغب نہ کئی یعنی خلے کے بہ ابو واچی نو غرغرہ بن کئی او کہ پوز کی ابو واچی نو پوزا بترخی نہ د پوزے اغ نرم اڈو کی تچ دینو اب با نرا کاگی بلکہ بس خلے کے بہ ابو واچی خلے بکنگال کی پوز کی بہ ابو واچی پوزا بکنگال کی او بیا بہ پٹول وجود باندھے ابو واچی نو فرائض چدے دا برابر شی او غسل با دا بہ اوشی د بعض کسانو دا خیال لے چے د روستو چکل روجہ مات کی بیا بد اغینہ پس غرارہ کئی غلغلہ بکئی او بیا بہ پوز کی اوبا چی او پوز باندھے پوزا کی چی اوبا واچی نہ اب بررا کا گی او پوز بترخی نو ددی خبرو سے ضرورت نشتہ دے بس ان دمر د شریعت حکم دے چے پدے باندھے پدغی خلی کی اوبو اچولو سرا پوز کی اوبو اچولو سرا او پٹول وجود باندھے د اوبو اچولو سرا دد دغ فرض چ دے نو دا برابر شی او دے چ دے نو د سنگ د بغیر د شک و د شبے نہ سنگ چ د مخک خپل عبادات او خپل ایکٹیویٹیز او خپل چکم سرگرمی وی اغه جاری ساتلی ام اغه دی ام اک شانتی جاری ساتی اللہ تبارک و تعالی دی زمونږ استاد سود عمل توفیق نصیب کی